د افغانستان د اوبو مدیریت او پاکستان څخه د غچ اخیستلو په اړه د ولسمشر غنی تازه بیان وایي له پاکستان څخه د غچ اخیستلو ملاتړ یم خو دا غچ باید منطقي وي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ولسمشر غنی وویل هڅه باید وشي چې د بندونو د جوړېدو لپاره راتلونکي زر کلونه په نظر کې ونیول شي او که چیرې په ډیزاین کې احتیاط ونه شي ښایي ستونزې راولاړې کړي. هغه وویل هر چیرې خلک وایي چې د فلاني بند سروې داود خان مرحوم کړی وه یا امریکایانو کړی، ما دا ټول وکتل، پرته له ابتدایي سروې بل هیڅ نه وه. پخوانی ولسمشر د کونړ د بند په اړه وایي چې باید د بند د ډیزاین او سروې په اړه دقیق فکر وشي او تر ټولو مهمه مسله د کابل بند د اوبو ده چې باید مدیریت شي. نوموړي وویل د کونړ سیند دوه برخې لري، اوبه هم راځي او هم موږ ته راځي. که نړیوالې پیسې غواړئ هغه د دواړو هیوادونو موافقې ته اړتیا لرو. له همدې امله ما د کجکي بند لپاره له نړیوالو پیسې وانخیستې او په خپلو پیسو مې جوړ کړ. د ټولنیزو رسنیو د کارکوونکو په استناد د هغې پوښتنې په ځواب کې چې له پاکستانه باید د کونړ بند په جوړېدو غچ واخیستل شي، محمد اشرف غني وویل چې له پاکستانه که د غچ اخیستنې مسئله وي نو باید یو شمېر پوښتنو ته ځواب ورکړل شي او په دې پوه شو چې له پاکستانه غچ اخیستل کومې پایلې لري. هغه وویل زه له پاکستانه د غچ اخیستنې مخالف نه یم خو غچ باید منطقي واخیستل شي. غچ اخلو تاوان یې کډوالو ته رسیږي. ضرور ده چې موږ ټولې خواوې دقیقې ارزیابي کړو او ځان پیاوړی کړو او بیا په داسې ډول غچ واخلو چې موږ ته تاوان ونه رسیږي. نوموړي پر افغانانو غږ وکړ چې ملي شتمنۍ وساتئ او پاکستان ته د افغانستان د ملي شتمنیو د قاچاق مخه ونیسئ. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.